السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو څنګه یاست؟ په دې هیله چې روغ جوړ یاست. ملګرو په دې ویډیو کې زه تاسو ته ان شاء الله د بلاګ یا سایټ جوړول او د هغې سیټینګ کول در زده کوم. ان شاء الله زه به تاسو ته د بلاګ جوړول، بلاګ یا سایټ جوړول او په هغې کې سیټینګ کول او په هغې کې بیا پوسټونه کول ټوله جالبه طریقه او ټوله مکمله طریقه به ان شاء الله زه تاسو سره نشروم. خو البته کېدای شي ویډیو مختلفې وي. مثلا نن د بلاګ جوړول او په هغې کې سیټینګ کول شول، بله ویډیو ممکن د په بلاګ یا سایټ کې پوسټ کول او همدارنګه ډېر نورې طریقې هم پاتې کېږي. نو که یوه ویډیو ترې جوړه کړم نو هغه خو به ډېره زیاته وي. نو په دې خاطر ما وغوښتل چې تاسو سره مثلا په پارټ دغه د سایټ یا بلاګ جوړول شیر کړم. نو ما سره پاتې شئ ان شاء الله. زه به تاسو ته مکمله طریقه درښیم چې څنګه سایټ یا بلاګ جوړ کړو او په هغې کې پوسټونه وکړو او په هغې باندې بیا د ایډسنس اعلانات ولګو. نو ډېره جالبه موضوع ده. نو ټولو ملګرو سره ویډیو شریکه کړئ تر دې چې نور خلک ترې هم استفاده وکړي. نو که تر څو پورې تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړی، لومړی چینل سبسکرایب کړئ او بیا د ګنټۍ په نښان باندې کلیک کړئ او بیا په آل باندې کلیک کړئ چې تر څو زموږ هره ویډیو لومړی تر تاسو در ورسیږي. اوس راځم د ویډیو په طرف او ویډیو شروع کوم. د ویډیو کتلو څخه مخکې زموږ چینل سبسکرایب خواته د ګنټۍ په نښان کلیک کړئ. نو ملګرو د ټولو څخه لومړی به تاسو خپل موبایل کې یو براوزر خلاص کړئ، که هغه هر یو براوزر وي. صحیح شو. د دې براوزر په سرچ کې به ولیکئ blogger.com یا صرف بلاګر یا blogger.com. دغه چې مو ولیکه نو دغه شی ته هغه به تاسو ته راشي. نو تاسو به بیا په دغه باندې کلیک کړئ، دغه یو. صحیح ده. په بل باندې به کلیک نه کوئ. صحیح شو. blogger.com چې کله په دې باندې کلیک کړئ بیا به تاسو کریټ یور بلاګ په دې باندې به کلیک کړئ. نو دلته به تاسو هغه ایمیل انتخاب کړئ په کوم باندې چې غواړئ دغه بلاګ یا سایټ جوړول. نو زه په دې آی ډي باندې غواړم. نو بیا به په نیکسټ باندې کلیک کړئ. نو ملګرو بیا به تاسو ته دغه شان صفحه خلاصه شي. نو دلته به تاسو د بلاګ ټایټل ورکړئ په دغه ځای کې. صحیح شو. نو د بلاګ نوم یا ټایټل نو زه غواړم ما ځان ته کاپي کړې ده. نو په دغه نوم باندې زه غواړم بلاګ جوړ کړم. بیا په نیکسټ باندې کلیک کړئ چې کله مو ټایټل ورکړه. نو دې څخه وروسته به تاسو مثلا د بلاګ دپاره کوم لینک یا یورل په کوم نوم باندې باید ستاسو وي. اول به یې ورکړئ چې نه اخیسته، بیا داسې وکړئ لږ کمې یا زیاتې پکې وکړئ چې مثلا صحیح راځي. صحیح شو. چې واخیسته بیا هغې نه وروسته تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ. اوس وګوره ما بدل کړه، وګوره دی واخیسته اویلیبل ده دغه. نو په نیکسټ باندې به کلیک کړئ. دا ما په نیکسټ باندې کلیک کړه. دې نه وروسته به تاسو هماغه کوم ټایټل چې مو بلاګ ته ورکړی ده هغه به دلته په ډسپلی نیم کې هم ورکړئ، یعنی د بلاګ نوم به دلته هم ورکړئ. په فینش باندې به بیا کلیک کړئ. نو چې په فینش باندې مو کلیک کړ نو ستاسو بلاګ به جوړ شي. نو اوس راځم په بلاګ کې لږ سیټینګ کوم. نو په هغه درې کرښو باندې به کلیک کړئ او دلته په سیټینګ باندې به کلیک کړئ. د بلاګ لږ سیټینګ پاتې ده. نو ملګرو د ټولو څخه اول به دغه ټایټل او دغه ډسکرپشن شو. ټایټل کې هماغه نوم راغی او ډسکرپشن کې به تاسو مثلا بلاګ د څه په اړه ده هغې کې به ښایسته معلومات پکې جمع کړئ. او دې نه وروسته به لاندې ځئ. نو دغلته فیو آیکن د دې لګولو طریقه هم بیا زه درته انشاءالله وروسته ښیم. اوس یې پرېږدئ. نو نور هم لاندې ځو. کوم مهم سیټینګونه چې دي هغه درته ښیم. دلته میکس پوسټ ودانې دي ستاسو خوښه وسئ که نه. نو چې هر څومره کولی شي، زه ورته 50 کوم، اووم صحیح ده، مشکل نه پیښی. نو نور لاندې ځو. نور هم لاندې دلته نور پورته کوي. کوم مهم چې دی هغه درته ښیم.
او نور ان شاء الله بیا وروسته نور پوسټونو کې نور ویډیو کې درته خیم دلته میټا ټیګ دا به آن کوي صحیح شو میټا ټیګ چې دا موان که نور بلاندې لاړ شي دغه بله خانه ده انیبل کسټم روبوټ ټیکسټ دا به مان کوي او دا لاندینی به مان کوي نو دغه دواړه به آن کوي دې نه وروسته هوم پیج ټیګز په دې باندې به کلیک کوي چې په دې باندې مو کلیک نو دغه اول او لاندې طرف نه د دریم آل نو ډي پی دا دواړه به آن کوي بیا به په سیف باندې کلیک کوي او د دویم هغه ته به راشئ آرچیف اینډ سرچ په دې کې چې دا دویم او لاندې خوا نه دریم نو انډیکس نو ډي پی په دې باندې به کلیک کوي او سیف به کوي او بیا به دغه دریم ته راشئ نو دې کې چې ده آل او لاندې خوا نه نو ډي پی دغه دواړه به آن کوي او بیا په سیف باندې کلیک کوي نو د دې سیټینګ ختم شو دلته لاندې به راشئ نور به هم لاندې راشئ لاندې نو زما په اندازه د دې سیټینګ کار خلاص شو صحیح شو خیر که نور بیا څه سیټینګ پکې و هغه به زه درته وایم دې نه وروسته موږ راځو یو پوسټ کوو په بلاګ کې یو پوسټ کوو صحیح شو نو پوسټ ته به راسئ چې پوسټ ته راغلی د لاندې ځای کې مثبت علامه ده په دې باندې به کلیک کړئ دغه ځای کې مثبت علامه ده په دې باندې به کلیک کړئ ما یو پوسټ لیکلی ده نو زه هغه راخلمه دغه پوسټ ما لیکلی ده نو دا په یاد ولرئ چې مثلا تاسو پښتو کې هر څه لیکلی وي هغه به تاسو انګلیش ته ژباړه کوئ صحیح شو دغه ټرانسلیټر ده آنلاین ټرانسلیټ کوي په دې کې به تاسو هغه پښتو انګلیش ته ژباړه کوئ صحیح شو نو هغه پښتو ما دلته پیسټ کړه او دا د لاندې راته انګلیش هغه که انګلیش مې کاپي کړ اوس بیرته راځم هماغه سایټ ته مې دلته هماغه انګلیش پیسټ کوم صحیح شو د لاندې خانې کې هماغه انګلیش مې پیسټ کړ او یو فاصله ورکوم دلته لاندې ځای کې یو عکس ورته راخلم یو عکس هم ورکوم هغه درې خانو باندې درې ټکو باندې به کلیک کړئ او هغه د عکس ځای به ووهئ د ګالري څخه به عکس راواخلئ صحیح شو نو دا زه د ګالري څخه عکس راخلم نو ملګرو ما دغه ځای کې یو عکس ځان ته ساتلی ده د همدې پوسټ دپاره هغه ما راواخیسته نو دا د عکس اپلوډیږي بیا په دې سلیکټ باندې کلیک کې چې کله په دې سلیکټ باندې کلیک عکس بدل ته راشي صحیح شو نو دې څخه وروسته د عکس نه لاندې زه همغه پښتو کوم پوسټ چې ما لیکلی و هغه هم دلته پیسټ کوم او د پوسټ دپاره کوم ټایټل چې ما ورکړی و هغه زه بره هم لیکم او هغه ډبلوم هغه بي دا ټول کوم ټایټل چې د هغه به سلیکټ کړي او هغه بي به ووهي ډبلیږي او بیا دغه کوم ټایټل چې دا به تاسو بره ټایټل ځای کې هم پیسټ کړئ صحیح شو که پښتو هم پیسټ کوله پښتو هم پیسټ کړئ نو تاسو به د پوسټ دپاره ټاپ لیول ټایټل راخلئ چې هغه په ګوګل کې خلک ډیر سرچ کوي ان شاء الله زه به د دې د راخیستلو طریقه ان شاء الله زه تاسو سره نشروم چې څنګه ټاپ لیول ټایټل مونږ خپل پوسټ دپاره جوړ کړو بیا په دې عکس باندې یو کلیک وکړئ او دغه لاندې هغه د سیټینګ آپشن ده هغه به ووهئ په عکس مو چې کلیک دغه د سیټینګ آپشن راځي صحیح شو نو تاسو به هغه ټایټل تیار کاپي کړي نو چې په دې سیټینګ باندې مو کلیک هغه ټایټل به دغه دواړو ځایونو کې پیسټ کړئ صحیح شو دلته مې پیسټ کړ او د بره ځای کې مې پیسټ کړ او دغه لاندې کومې خانې چې دي دلته د عکس سایز ده زه ایکسټرا لارج دغه انتخابوم او بیا په اپډیټ باندې کلیک کوم وګوره عکس غټ شو نو د عکس سایز هم همغه ځینه غټېدلی شي نو دې څخه وروسته زه داسې کوم چې د همدې پوسټ دپاره یو لیبل لیکم مثلا زما پوسټ د څه شي اړوند ده زه اوس هغه لیکم نو زما دا پوسټ چې ده دا تازه معلوماتو اړوند ده نو زه دلته لیکم تازه معلومات
او بیا د موبایل کیبورډ انګلیش ته اړوم او قامه پکې لیکم چې انګلیش ته وانه او قامه ولیکي هغه لیبل نه جوړیږي چې هر کله مو انګلیش ته ژبه واړو لیبل جوړیږي بیا ولاندې راشي سرچ ډسکرپشن دلته به هم هغه ټایټل ورکړي که پښتو مو ورکو نو پښتو هم ورکړي نو ملګرو یو خبره په یاد ولرئ چې کله هر کله پوسټ کوئ نو خپل دغه د کوم براوزر چې دا به تاسو ډیسکټاپ موډ ته اړولی وي نو بیا تاسو ته هر شی واضح ښکاري صحیح شو دا د زمونږ پوسټ ولیکل شو زه په پبلش باندې کلیک کوم نو دا پوسټ زمونږ پبلش تاسو به داسې وکړئ ملګرو تقریبا 15 پوسټونه به وکړئ ځکه دې څخه وروسته موږ په خپل سایټ کې د تھیم انسټالولو او اپلوډ کولو طریقه در سره نشروم چې څنګه خپل سایټ ته یو جالب او خوندور تھیم ورکو نو چې پوسټونه شوي نو تھیم کې کوم تغیرات دی هغه بیا په اسانۍ سره کیږي ملګرو که تر څو پورې تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړی لومړی چینل سبسکرایب کړئ او بیا د غنټې په نښان باندې کلیک کړئ چې زموږ هر ویډیو لومړی تر تاسو در ورسیږي دا و د نن ورځې ویډیو تر بلې ویډیو مو په الله سپارم والسلام